الله جل جلاله اما نواله من او تاسو ته یو قانون بیان کړي. دا هغه قانون دلاندې به هغه خلق زندگی تیری کم خلق چې الله مني، دا الله رسول مني، د قیامت په ورځ باندې دا غي ایمان وي، د چا چې په قران باندې ایمان وي، نو هغه په خپل خوخه زندگی نه تیری. دا یاد ساتي اوس وخت کې خلق را پیدا شوي دي او د دې علماو شکل او شبهات اغي اختیار کړي، لیکن اصل کې اغي فتنی وي. ګیره به پرې خودي، پټکې به وهلي او د الله دین پسې خنداګانی او مسخري او من او تاسو تبا عقلی دوکه راکړي. عقلی زمنګ مسلمانان او زمنګ نوجوانان دا به زما محترم او په شک شبهاتو کې مبتلا کړي. دا اوس چې کوم وخت چلیږي دا د فتنو وخت دی. اوس وخت کې با من او تاسو الله ته جاړو، الله نه بغواړو چې الله د دې فتنو نه زمنګ او تاسو حفاظت وکړي. د سوشل میډیا دور دی، هر زنانه سره بازی سپینګیرو سره، نوجوانانو سره، ماشومانو سره، ټولو سره دا ټچ موبایلونه دي او په دې ټچ موبایل کې هر غندو بلا را رواني. زما محترمو او دغه خلق دا چې کم په اسلام باندې اعتراضونه کوي، دا کم په قرباني باندې اعتراضونه کوي، دا کم په حج او عمره باندې اعتراضونه کوي، دا کم خلق زما په علماء دیوبند باندې اعتراضونه کوي، دا خلق په پاکستان کې نه دي. دا خلق په پاکستان کې نه دي، دا په بار ملکونو کې ناشتي او التنا زما محترمو دا زهريلا تیرونه دلته پاکستان ترا خوشی کوي او د دې شکار زمنګ نوجوانان او زمنګ بازی زنانا او مشران اعتراض کوي چې دا تاسو قرباني باندې دا دومره پیسې خرج کوي او په لکونو روپۍ هغه رالی او په قربانو باندې تاسو خرج کوي، نو دغه پیسې تاسو غریبانانو لور کوي، دغه پیسې تاسو په یتیمانانو په کونډو رندو باندې تقسیم کوي. قرباني څه د پاره کوي تاسو؟ نو زمنګ نوجوانان دا بی دینه او بی علمه شیخان دا غي ذهن ته دا خبره پریوزي چې آو کنه دا قرباني خو یو سنت طریقه ده. چا ویلی سنت طریقه ده؟ دا واجب عمل دی. واجب په پاتې کېدو سره کم تاوان نقصان کیږي. ته واجب پیژنې چې کله زما محترمو موتا سنت تسبق نظر وکړو بیا به موتانا واجب پاتې کیږي، او چې کله واجب تسبق نظر وکړو بیا به موتانا د فرض توفیق الله پاک اخلي. نن تا ته قرآن نیغ کوي، قرآن بخاری شریف اډوله کتاب نه دی، نعوذ بالله. ترمذی شریف اډوله کتاب نه دی. زمن اکابر علماء دیوبند اب تا ته په داسې انداز کې پیش کوي چې تاو او دغه مشران پای کې فرق سره هم انسان او تم انسان دا رحم الله ور سره ولي لیکي چې الله دې په رحم وکي. نو تاسو او زما محترم مونږ کې او تاسو کې او دغه شان علما او شيوخ کې اکابرینو کې محدثینو کې مجتهدینو کې مفسرینو کې په مفتیان کرام کې په علماء کرامو کې په قاریانو صاحبانو کې د ځمکې اسمان فرق دی. او چې څوک پکې فرق نه کوي دا غي په ایمان کې فرق دی. بیا الله پکې فرق کړي، الله پکې فرق کړي. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. اے زما پیغمبر او آیا دي خلکو ته چې هغه خلک چې پويږي او هغه خلک چې نه پويږي دا چرتم برابر کې دی نشي. نو صدو کور کوي چې دا دومره پیسې په قربانیانو باندې تاسو خرج کوئ، دا قربانی مګوي او دا پیسې غریبانانو لور کوي. نو موږ ته وایو چې دا کمی پیسې تاسو په ودونو باندې خرج کوئ او په شادي حالونو باندې خرج کوئ او په کالجونو په یونیورسيټي باندې خرج کوئ او په فضولیات خرج کوئ او د کروڑو روپو په بنگله کې اوسېږي، خو په لکم قیمت باندې کوروالو پاغي کې اوسېګا، په کروڑو روپو گاڑی کې ګرځېږي، په لکم قیمت باندې گاڑی والا او د نورې پیسې په غریبانو باندې تقسیم کړي.
نو دغه خبره براولي او دا الله حکم په مقابله کې ودا خبره من او تاسو تنیغه نیغه کوي دا دا الله حکم دے قربانیوں کا دا دا الله حکم دے حج کا دا دا الله حکم دے زکات ور کا دا دا الله حکم دے منځ کا نو تو زما د نوجوانانو زما د مشرانو د زړه د قربانی اهمیت ختمه د حج اهمیت ختمه د روزي اهمیت ختمه لکه څنګه د بخاری شریف او د احادیث او اهمیت زما د نوجوانانو د زړه ختم کو سبب وته قران دې کنه قران دې صدقه خو نه دې خدای خو نه دې خو قران دې کنه سبب د قران اهمیت زمنګ د نوجوانانو د زړه زما محترم مداخله ختم کی لکه څنګه د احادیث او اهمیت استاسو د زړه ختم کو لکه څنګه د سنت د طریقو اهمیت ختم کو لکه څنګه د قربانی متعلق من او تاسو ته دغه وایرس او دغه زما محترمو ګندګي لګي دا راخوري نو ان شاء الله العزیز من او تاسو به د خپل علما لمن نه پریدو ان شاء الله